دا ټیم از ما سره موجود دی سماجی شخصیت کوئټه سپورټس اکیډمی صدر جناب سردار اجمه خان بادیزی صاحب د دې سبا د دې خطې موجوده سیاسي صورتحال او سپیشلی د سردار صاحب چې کوم تعلق دی هغه د تاجر طبقې سره دی په خپل تاجر دی نو د موجوده آلات متعلق چې کوم پر بارډر باندې آلات خراب دي په دې حواله او پر نور امور باندې به انټرویو ځنه خو جی سردار صاحب په بارډر باندې چې کوم د طالبانو او د پاکستانی فورسز د خوا چې کوم جګړه شروع ده په دې حواله کې په دې اړ کې ستاسو کاروبار د دې جګړې سره څومره متاثر شوی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. عتیق خان، اول خو ستاسو میډیا والا موږ شکر ادا کوو چې ستاسو سره دا غم پیدا شوی دی، ستاسو سره دا فکر دا سوچ پیدا شوی دی. اول به د تجارت خبره نه کوو، اول به موږ د انسانانو د مشوره خبره وکړو. پر مشوره باندې نن سبا ډیر بوج دی او چې کوم دا جنگ پیښ شوی یا دا کوم دا مشکلات رالی کم دواړه طرفه چې کم قبایل دي که د افغانستان په خوا دي که د پاکستان په خوا افراطه دي چې د هغو کومه زندګي ده هغه ډیر د مشکلاتو سره مخامخ دي، ډیر د پریشانۍ سره مخامخ دي. دا خو د قبایلو خبره سوله، اور کم چې د کاروبار خبره د کاروبار چې دی هغه مزدور طبقه چې کم شی پورته کوي یک شته کوي د گاډۍ سره دغه کاروبار ودرې دی، دغه روزي ودرې دله. کم ډرایور چې مال وړي و راوړي در بارډر پرې وړي و راوړي په گاډۍ کې دغه کرایه ختم سول هغه ودرې دی گاډۍ ورته ودرې دله. کم تاجر چې مال وړي و راوړي مال یاستوي و راستوي دی کم شی دلې پاکستان کې ضرورت د افغانستان سره راځي کم چاول و وغیرہ وغیرہ د وړو و نور شاند افغانستان ضرورت دی، دغه خوښ ورزی کم بادام کشمش زیره وغیرہ وغیرہ چې د پاکستان ضرورت دا شان چې راځي هغه شان ګر ټاپ ودرېدل تاجر طبقه کاروم ټاپ ودرېدی. نو په دې کې د یو خیر نسته د دواړو طبقو ډیر غټ نقصان سو، ډیر غټ مشکلات سو په دې کې. او په دې کې چې کوم د قبایل دي د دواړو طرفو که د افغانستان که د پاکستان دي باید شایسته کردار ادا کړي، دا کار ختم کړي سره د افغانستان ګورمنټ او د پاکستان ګورمنټ د دواړو سره زموږ دا خواسته چې دی ژر د ژره دا مسله حل کړي او دا مشکلات حل کړي. نو خلک به د مشکلات خلاصي او د دا بدبختۍ سره به خلاصي. دواړه اسلامي ملکونه دي، ورونه دي سره، یو د بل کاروبار بزنس راتامت خطا ګرده په دا کې دی په هر شي کې سره تقریبا سره ټچ دي. داسې ناخوشګوار باید ژر د ژره ختمه کړي او آینده باید داسې ناخوشګوار واقعې سره دی سوچ فکر وکړي چې داسې واقعه رانشي مابینځله. سردار صاحب، یقینا ستا سماجی خدمات موږ پر سوشل میډیا باندې وینو، بلکې تا هر خدمت چې تا کړی دی هغه تا په ډاډ ښکاره کړی دی که هغه د سپورټس په حواله د سپورټس په حواله ستا خدمات یې کوئټه سپورټس اکیډمي صدر یې دغه اکیډمی نه چلی او د هغه سره علاوه چې دی کوم چې کوم دغه دی دا د منشیاتو هغه چې کوم هسپتال ته جوړ کړی دی په دې کې د یورینیانو د کوم چې نشیان دي د دې مفت علاج کېږي. او د دې علاوه ستا یو څو ملګرو مځکه ډونیټ کوله په هغه کې تا دغه مشوره ورکړه چې ډېر ښه مشوره وه چې تا ویل باید دغه 50 ایکړه باید چې قبرستان ته ورکول شي. نو یقینا دا سماجی خدماتو کې په سماجی کار کې سکون هم شته، خوشحالي هم شته. په دې حواله د سماجی خدمات په حواله ته د دې علاقې و مخیرو حضرات ته څه پیغام لري؟ مننه تیک خان، زه و مخورو عجزانو قریبانو ګورته دا پیغام ورکومه چې په مشوره کې هر انسان شایسته کردار ادا کړي، په مشوره کې خوبصورته کردار ادا کړي و مستقبل ته د انسانانو مستقبل ته وکتل سي. زموږ د بلوچستان خلک دي، په دې کې ډېر پښتانه خلک دي چې هغه په پنجاب کې په کامونکي کې میلان جوړ کړی دی، ګجرانوالی کې کامونکي کې وکاړه کې میلان په 10 کروڑ 15 کروڑ 10 کروڑ داسې میلان ستا چې په 30 کروڑ دا دوی جوړ کړی دی. په هغه کې د وروجو میلان دي او هغه کې نور پکې ټرینې جوړې کړي دي، سرمایه ګزاري یې کړي دي. زه دوی دا خواست کوم چې دوی په بلوچستان کې هم دا سرمایه ګزاري وکړي، دا پکې ټرینې دلیم جوړې کړي، نو به انسانان ته روزګار پیدا شي. انسان ځوانان چې د بیروزګارۍ د وجې سه تیک خانه په نشو ته مخ وکړي، د بیروزګارۍ د وجې دوی په نشو اخته سي. نو زموږ د تجارانو سره دا خواست دی چې دوی دلته پکې ټرینې دي دلیې جوړې کړي، په بلوچستان کې جوړې کړي، او زموږ د ګورنمنټ سره دا خواست چې ځوانان ته روزګار پیدا کړي. نو دا خبره ده سردار صاحب، د امن او امان صورتحال ډېر خراب دی. پرون دم بوسمنډي کې په دوو پولیسانو باندې فایرنګ وسو، درې دانې ناستو په هغه کې چې دوه پولیسان شهیدان سو، یو زخمي سو. نو د امن او امان په حواله څه پیغام لري؟ اول خو دې الله پاک د دوی شهادت قبول کړي،
دویم د کم قربان چې دی دته صبر جمیل غواړو د لا فاکسه خو د امن او امان واقعي خراب دی. هغه پاکستان چې دی د اسلام یو کله ده، دی دنیا بیرونی قوتونه نه غواړي چې دا پر مخ ولاړ سي، نو دی کوشش دا دی چې امن او امان خراب کړي. امن و امان ته د پاکستان اسلامي ملک یو کله د دوی نه غواړي چې دا اسلام پر مخ ولاړ سي یا دا مضبوطه سي. دوی کوشش دا کوي چې امن و امان او نظام ګرده سره خراب کړي، نو د دوی کوشش دا دی. نو دا د هر انسان لپاره دا کردار ادا کول پکار دی چې په امن و امان کې دی خپل کردار ادا کړي، که حکومت یې که درایت یې که عوام یې، هر سړی باید په دې کې امن و امان په دغه باندې دی باید خپل کردار ادا کړي. بیروني قوتونه نه غواړي چې دا د پاکستان د مسلمان چې یو کله ده د پاکستان ملک، دوی نه غواړي چې دا کې امن و امان یې، دوی دا خرابول غواړي. سردار صاحب، یو اخري سوال، د عمرا خان چې کوم حکومت دی یقیناً حالات خراب دي، سیمه د بنګایي سره مخامخ ده، د هر شي که دا شی خوردنو شي او سپیشلي که د پټرول و قیمتو ته وګوره، زما خو داسې معلومېږي چې یو میاشتې دوې میاشتې بعد به 200 لیټر ټچ کړي. نو د عمران خان د حکومت څو خلک مایوس دي، په دې اړه کې ته د پی ډی ایم دا کومې چې پارټیانې سره راجمع شوي دي، پښتونخوا د مسلم لیگ نون دی، پیپلز پارټۍ ده، د دا پارټیانو څه ستا څونه توقع دي چې دوی به عوام ته څونه ګټور ثابت شي؟ بلکل، تا ډېر ښایسته سوال وکړئ. د عمران خان حکومت و یا عمران خان صاحب خو چې کوم کولونه کړي و، هغه یو نه کوي پر ځای، د عوامو سره یو کول هم نه کوي پر ځای. پاتې سو دا اوس چې کوم پی ډی ایم دی، دا څو پارټیان چې سره یوځای شوي دي، دوی موږ ازمویلي دي، خاص یې د عوامو ته خاص خدمت نه دی کړی، خاص قرباني نه ده ورکړې، خاص خوشحالي او ارزاني نه ده پراوستلې. خیر، برحال اوس دا پله بیا ګورو چې دوی څونه پر عوامو باندې ارزاني راولي، څونه دوی په دې کې دوی کامیابه کېږي او څونه دوی شان ارزانه کوي. هر شی اسمان ته ورسېدی، یو سړی زندگی کولی نسي، پټرول دي کوم ځای ته ورسېدله، اوړه دي څنګه سوله، ګیس ګران سو، بجلی ګرانه سوله، د هر شي یونټ څوک پورته کوي. نو خو خیر، برحال د مخ چې کوم ګورمنټ وا خو بالکل په خپلو کولو کې ناکامه دی، بالکل یې یو قول هم نه دی پر ځای کړی د عوامو سره. د اوس چې پی ټی ایم دی، دا ته به ګورو، نو بیا چې دی بیا کوم کردار ادا کوي اوس فلحال خو د دې هغې نه معلومېږي. نو بیا به ګورو چې دی واقعي دا خپل کولونه پوره کوي که د دې هغې به مازې دوه کاسي. ډېره مننه سردار صاحب.